हाँ, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मुंग सदर जनाब नन शुरू की गई जर्नल लेजर। जर्नल लेजर इज बेसिकली द समरी ऑफ ऑल अकाउंट्स एंटर इन जर्नल। जर्नल लेजर की ज़मुंग सरा हगा अकाउंट्स या हगा ट्रांजेक्शन्स इनपुट की गई चिकम ट्रांजेक्शन मुंग को जर्नल की रिकॉर्ड करेगी। और द जर्नल लेजर दलारे मुंग कोले शु चिले कंपनी फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स जो इनकम स्टेटमेंट बैलेंस शीट वगैरह वगैरह। सो पर जर्नल जर्नल की मुंग दे हर यो ट्रांजेक्शन द पारा जाल जाल से जोड़ो इंडिविजुअल लेजर्स जोड़ो। और बिया पर लेजर एक लेजर के जमुंग सरा कम कम अकाउंट्स ने मिसाल को तो यो सो एग्जांपल और के लिए लगा सेल्स लेजर। नो पर सेल्स लेजर की जमुंग सरा अकाउंट्स रिसीवेबल्स प्रातिवी। और दे लेजर की द कस्टमर और द कंपनी टर्मेंस यानी द कंपनी ने चे कम खलक माल उड़ी नो अगा तमंगा वायु जनाब कस्टमर और अगो अकाउंट रिसीवेबल चे कम दी अगा मंगा पर सेल्स लेजर। नो पर सेल्स लेजर के मंगा अपन कस्टमर या अकाउंट रिसीवेबल अगर से को रिकॉर्ड करो। बे जर्नल लेजर के जमंग सर मेन सुई पिंज किस्म अकाउंट्स हुई पिंज टाइप ऑफ अकाउंट्स हुई पे देखे एसेट्स लाइबिलिटीज इनकम एक्सपेंसिस और कैपिटल द अकाउंट्स टोल मंग सर जर्नल लेजर के रहे। चौक ना होते अल्लाह मुसलमान की है कि आज रमजान की अभी हाँ बेलान दिली के लिए नहीं और लान दिली के लिए नहीं। अ लेजर अकाउंट इज अ टूल यूज फॉर क्लासिफाइंग एंड समराइजिंग इंफॉर्मेशन अबाउट इंक्रीज डिक्रीज and balances of financial statements items. With a ledger account, chikam ne da basically your tools thi, your policy da. Chida de po istemal sara ya de po apply kawul ya de po joda wul sara, munga da akhpal chikam de financial statements thi, aza munga kapne chikam financial states thi. Aga munga da de dalari sa kawul shu classify kawul shu, summarize kawul shu, au چھے کم کم اکاؤنٹس زمون سر انکریز شوی دی کم اکاؤنٹس زمون سر ڈیکریز شوی دی کم اکاؤنٹس کے چھے کم علیہ ڈسکاؤنٹ مونگا اور کلے دے نو چھے کلت دے اکاؤنٹس لے دغرا ہوا سی ڈیٹیلز رہا ہوا سی نو داگے دا پارا بیا مونگا لیجر روڑو مونگا لیجر دا لارے مونگ دا رئیستے شو چیارا زمون سر دا اکاؤنٹ سو زلی ڈیبیٹ شوی دے سو زلی کریڈٹ شوی دے او دا ولی ڈیبیٹ شوی دے ولی کریڈٹ شوی دے او دا مونگا لیجر کی ریکارڈ کھو دا ہر یو اکاؤنٹ ڈیٹیلز اگر مونگ دے لیجر دلاری رو بس بیا دے ہوئی چی رو را پا دے کی زمانگ سارا دو قسم لیجر جوڑی گی ہاں یو ٹو جرنل لیجر دا دو پارمیٹ دی دے لیجر دے جوڑا ہو دو یو تا تری اماؤنٹ کالم پارمیٹ ہوئی یو تا ٹی اکاؤنٹ پارمیٹ ہوئی دا تری اماؤنٹ کالم پارمیٹ چی کم دے دے کی زمانگ سارا درے کالم ہوئی ڈیبیٹ کریڈٹ او بیلنس او دا استعمالی کی زیاد تر پا بزنس ورلڈ ریئل ورلڈ کی لائف بزنس کی او بل زمان سا ٹی اکاؤنٹ فارمیٹ تے نو ٹی اکاؤنٹ فارمیٹ بیسیکلی مونگ ہگا وقت استعمال ہو چکل مونگ سرا یو بزنس ٹرانزیکشن سے بھی پیچی دے بھی کمپلیکس ہوئی گران ہوئی نا زیادہ تر دا پریکٹس دا پارا ٹیچنگ دا پارا مونگ دا استعمال ہو یا مونگ اخپل اکاؤنٹنگ پروسیجر را کمولو دا پارا یا مونگ سا وقت کمی او مونگا مطلب دا دے فائنانشل سٹیٹمنٹس جوڑو وقت سرا سرا کم دے اکاؤنٹ دے زیاد دی نو اگر ٹائم کے بے مونگ دو اکاؤنٹس فارمیٹ استعمال ہو ٹی ٹی کش کی گی لیپ سائٹ تا ڈیبٹ ہوئی رائٹ سائٹ تا کریٹ بیا دا ہوئی چی رو را دا زمان سرا جرنل لیجر اکاؤنٹ سرے تری اماؤنٹ کالم فارمیٹ دے تری اماؤنٹ کالم فارمیٹ دے پار اگزامپل ما سرا پکیش کے چکم رے پنزوز در روپے ہوئی او ما بانے دا بینک قرضہ وا د پنځوس زره روپو کې چې کوم لري په بینک ما باندې ډېر زره روپۍ قرضه وه نو د کیش نه ما ډېر زره روپۍ چې کوم لري بینک اکاؤنٹ ته سکلې ترانسفر کړې نو زما سره بیلنس هم نه پاتې شو شل زره روپۍ نو هغه موږ په بیلنس خانه کې نو مطلب دی یو اکاؤنٹ نه پیسې لاړې باقی په کې پاتې سم نه دي هغه به تر بیلنس کې ولي نو ایزی دی صرف ماینس کول دي دلته سبٹریکټ کول دي د ډیبیټ نه کریډیټ ماینس کول بیلنس برابر نو دا زموږ سره تریک اکاؤنٹ فارمیټ دی دلته به اکاؤنٹ نیم لیکي لیجر د سره کیش د پاره نو دلته به کیش اکاؤنٹ دی هغه ما چې ته ویلې و دا پوسټینګ ریفرنس هغه ما په جورنال کې مونږ نمبر دی د کیش اکاؤنٹ پایپ نو هغه پایپ به دې ځای کې لیکي
صحیح ہے کیا؟ پائپ بدل کے او دانے دا پی آر نہ دیکھا دل تب مسر جناب راضی ششب راضی جرنل لیجر کے کم نمبر استعمال شوے دی دا وہ زدے تم مخ کے دیمانے زکار کو جو خبر ہے دا ٹی اکاؤنٹ سسٹم دے دیمانے اپنا سو کوئی گئے جی یہ سر تا ڈیبٹ دے اتر تا کریڈٹ ٹی لکھے کی گئی بس اب یہ دانے چاہیے یہ اکاؤنٹ بھائی انکریز کی گئی بل بل ڈیکریز کی گئی مدائی پترس دے اور بل زمانگ سر ٹائپ آپ لیجر اکاؤنٹ سوری پینزا دا پینزا وانو دا پارا بتا لیجر جوڑے دا سی رازا اور بیا دا منگا آگا پوسٹ ان ٹو دا جرنال لیجر اگزامپل دوستو کی اگزامپل تا گو گا منگا کو خیل کلے اوپا دے سلائیڈونو کی منگا مخ کے ویلیو پا جرنال کی منگ سر کیش دل تا کی پا جرنال لیجر یو انٹری دا منگ سر پوسٹنگ ریفرنس سن لے دا دا نمبر ایزا کو دے زان نور کم خواہ دے میں انشاءاللہ کو چرتا وقت ہو کرنا دے اخپل نمبر ہی دی دا دے اکاؤنٹ نمبر دے اخپل رنجونے دی پا رنج کے دن نبا نمبر ور کے دے یو نمبر بلنا نشور کو کامپل دا پیدا کی گی ڈسٹربنس پیدا کی گی دے بخبری ہو کو دا پر ایک پیک بک پیچتی پیدے سافٹویر کشتا اکاؤنٹ نمبر ہے بتائیں نہیں بلکہ غیر پال بھی بائی دے پال تبے پالے ادل تما سر دا جنرل لیجر کے زما سے ٹرانزیکشن دے جناب ما پا کیش کی 20,000 روپئے یا کیش کی ما 60,000 روپئے چی کم دے ڈیبٹ کلی اور دغ 60,000 روپئے ما دا بینک نہ واغستے قرضہ نو دل تا پا کیش پا پوسٹنگ ریپرنس مارا واغستو سل اور دا بینک دا پارا مارا واغستو 200 یو زی پا دی کے سر ورکو منا نا نو دی ٹیچنگ کی سر سوک وی دانا اچھے بے کلے ریل توردن شوی انوارمنٹ بے تل تخپل ہوئی چھے دا کیش دا پارا زمانگا نمبر چکم دے اگا دے یو سلو پینزو دا بینک اکاون دا پارا زمانگ نمبر چکم دے اگا اتیا دا ریسیوی بل دا پارا پانزو سو دا اکاؤنٹ پیبل دا پارا پینزا تیا دا بیا گول تا تای سائن کئی پل دا تاوئی دا گو چکم پالیسی دل تا باید دا سر گونی ویلیش دل تا زمان سا کیش اکاؤنٹ کی چکم دے 60,000 روپائی ڈیبیٹ شوی دا سو جینا دا بینک نمانگ لون آغستے نو بینک اکاؤنٹ ماسا کو کریڈٹ کو کیش اکاؤنٹ میں ڈیبیٹ کو صحیح دا اوز رازو دغا برا دا دا جرنال چی دا کم ٹرانزیکشن دے دا مونگا لیجر تا اوڑو اس لیجر تے پوسٹ کو دے لیجر با مونگا سنگ جوڑو نو لاندے با مونگ بولی کو اکاؤنٹ نیم پائی کے بولی کو اس دا لیجر مونگ دا کیش اکاؤنٹ دا پارا جوڑو نو پا اکاؤنٹ نیم کے با مونگ کیش وری کو او پا اکاؤنٹ نمبر کے با مونگ چی کیش کا پا جرنال کے کم نمبر اور کلے دے اگا نمبر با مونگا پا اکاؤنٹ نمبر کے واجو بیا دل ترازی دا بگیننگ بیلنس دا اپشنل دے اپشنل لے کو تلی کیوں کو نلی کی منشن کولی لازمی نہیں دی اول زما سره دا کیش سپر سپر وو کنه اول په کیش کې ما سره هیڅ هم نو ډیبټ نو کله چې ما دا قرضه نو واغسته غینه مخ کې سپر وو دا دا دوی ته کوم د چین باندې راځي دا سپر باندې د کیش دا لایبیلیټی دا پیرا بینک اکاؤنٹ ته قرضه اخلي کنه اخلي دلته ګوره و دلته زما سره دا بیگیننګ بیلنس چې کوم دی دا په دې کیش کې اول سپرونه بیلنس کې سپر راغلی خو بیا ما لون واغستو د بینک نه نو شو لون می واغستو 2,00,000 روپۍ نه 2,00,000 دي 60,000 نه دي راځي او صحیح ده کنه نو ما 60,000 واغستو نو دلته کې تاسو کو وګورئ چې دغه بیلنس کې 60,000 پرو ته لګی دي لتی نه دي ګره نو 60,000 په ډیبټ کې نه 60,000 په بیلنس کې وایي به کنه به وایي ایګو څه ده تا وو او ته د لون چې د بانک نو واغستو ته کریډټ وو څنګه کریډټ اسی شی کی کرے استاد بیلنس کو لو فرس بعد ابا پیسے ویلے کو شغا باقی دے باقی دی کنا پیرا دا خو نی لگی جلی پرتی دی کنا دا خو من دے کیش تاسو دل تک کنفیوز کی من دل تک گورا سار می میو کلاس شروع کلے ہم دا غو احمد اگیم دے زنه شروع کو ادری اکاؤنٹ پنجے اکاؤنٹ اول دا اس تاسو دل تک کنفیوز کی گئی دا زے کیش دا پارے لگی مل لیجر جوڑم جرنال نہ دے نو پدی کیش کی دا اس باقی پرتی دی کنا دا 60,000 روپے دا 2,00,000 روپے دے کیش اکاؤنٹ تے بینک نہ راغلی دی خود دل تماری کارڈ کو چلے کیش کی چت چھی شوی دا دے کیش دا پترت دے کیش اکاؤنٹ ٹوٹل تفصیل اس منگلی کو کیش نہ بتلی کیش تے براغلی تب لاند چ کم دا کیش چ سو جن اپیکٹ شوی دا غب لاند دے چھی دا کیش اکاؤنٹ چ کم وجن انکریز شوی ڈیکریز شوی دے اگ اکاؤنٹ بلاند دے چھی نو دا دے بینک لون دا وجی تے کم دے دا 2,00,000 روپے کیش اکاؤنٹ سے شوی دے انکریز شوی دی اوس موږ سره په کیش کې سری 2,00,000 روپۍ پرتی لیدا لکه ولې تی بس راشه دې دیم اگزامپل لا اوس بیا وګوره کو تاسو خیال کړئ موږ ټرک واغستو ټرک موږ ټرک واغستو جناب په
2 لک روپۍ باندې دا جورنال دی 2 لک روپۍ باندې مونږ ټرک واغستو ټرک اکاؤنٹ شو ډیبټ شو خو دغه د ټرک پیمنٹ مونږ د کیش اکاؤنٹ نه وکړو نو کیش اکاؤنٹ زمونږ سره کریډیټ شو اوس دا انټری مونږ په لیجر کې څنګه ریکارډ کړو دلته تخکاری دا صفار نو ګورا اول مونږ لون ګورا اول کیش اکاؤنٹ ته برو ګورا سې دلته کنفیوز کیږه مو دا کیش اکاؤنٹ خبره دلته اوس کیږي اول دا کیش اکاؤنٹ چې کوم دی سپر او بیا دا کیش اکاؤنٹ کې چې کوم دی 2 لک روپۍ رالی د بینک د طرفه 2 لک روپۍ قرض رااله بیا دا کیش اکاؤنٹ چې کوم دی د دې څه چلو کو په دې کې چې کوم دی 2 لک روپۍ به تکرید شو لري سوځي نه د پرچیز اف ټرک د وځي نه مونږ ټرک واغستو نو هغه پیمنٹ مو ته د کیش نه وکړو نو 2 لک روپۍ به دا کریډیټ شو دلته په بیلنس کې 2 لک روپۍ پرته وي خو چې دا 2 لک روپۍ پیمنٹ د کیش نه وښو نو دلته مونږ سره بیلنس کې زیرو راغلو ځکه چې 2 لک وی 2 لک پیمنٹ وکړو مونږ سره صفر راغلو دا جنرال لیجر دی سمپل چې څه خاص سیستم اوس راځه خپل جوړ کړه تبه ما انکریډ شي دا بند کړه ورون مونږ جورنال جوړ کړل وکړه دا د دې نو جنرال لیجر جوړ جورنال چې کله ته سپیسیفک یو ترانزیکشن لپاره ځان یو پیج جوړ کړي لپاپا جوړه کړي دا جورنال شو خو چې کله ته په یو ځای کې ټول انټری نه اچي ټول ترانزیکشن په یو ځای کې ریکارډ کړي دا جورنال شو یو صفحه کې ټول دا جورنال شو صحیح ده سپیسیفک اوس موږ راځو دلته نوم ورکو ډبل کلیک کړه دا جورنال کو دریم شیټ راوخله ډبل کلیک کړه دینه ورکا جنرال لیجر ما ورکو لیجر ودا سی وکه خام دا راواله برنه کنټرول سی کړه لیجر ته راوړه دلته کنټرول وی دا خو دی وشو بیا دا سی وکه هغه نه وستا هم دا سی اول 3 کالم والا جوړ کړه دا ټی کالم والا جوړ 3 کالم والا سی 3 کالم سی په 3 کالم کې څه څه نه خو اکاؤنٹ نیم برا اکاؤنٹ نمبر او کالمونه سوري یو دوا درې سلو پنځه او شپږ دا زموږ شپږ کالم شو نو رابه شي دلته ټول ناول دغه ځای به بر انتخاب کې دوم او دلته براشي داسې به وکړي مرج اکراس به کی په دې کې وویلو کې جناب اکاؤنٹ نیم او لائن په کش کې وسی یا ډاری په کې وویلو کا اکاؤنٹ نیم او لاندې راشه اکاؤنٹ نمبر اول بنا دغه جوړ کړو دې په اکاؤنٹ اکاؤنٹ نمبر ورنوش بیا به دینه لاندې موږ سو کالمو سلیکټو ډیټ و کالم وو پشپغو نو موږ داسې دي چې پورې واخلو راو شو مرج اکراس وکړو بیا به دا دوه سلیک کړو دې ځای پورې راځي دا به مرج اکراس بیا به دا سلیک کړو دې ځای پورې دا به مرج اکراس نو جن نه لیجر جوړو مو اړ یو لپاره ځان نه جوړو ډایرکټ ټول په یو ځای کې ریکارډ کړو ځه او دا واخله دې بل او دا مرا واخله سیګا صحیح شو بل دا واچ ور ډیټ ډیټ بس څه شی دی پارټیکولر دی یا ډیسکریپشن دی صحیح دا بیا څه شی دی پی آر دی بیا ډیبټ دی جناب او به دې کریډیټ او بیا زموږ سره بیلنس راځي اخیرې لاست ون اخیر موږ سره ډیبټ دې ځای پورې ودا مولا عمر جکرا شو سلیکټ کړل تا بیلنس ها سلیکټ کړه ټوټل دس دې ځای پورې سلیکټ کړه سنټر کړه داسې لا اختار من بالکل صفا اور اجل آل بارڈر کا رد و سلیکٹ بولڈ ایک اور دیر دوار ہو رہا ہے مینس کی آل بارڈر کے ہاں
اول به موږ سره پاره جوړو جناب، اول به موږ جوړو د کیش ته پاره اند به کلیک کو او بلی کو مخامه کیش ته دا وشو. کیش اکاونټ نمبر سره پوسټنګ ریفرنس یې سو جورنال سلو کا کیش اکاونټ دا پینځو هغه خو خیر له سلایډونو نه راوستې دا مشکل نشته بدل تا ودرے گا او فائل دا زمان سر ادار دوانا دیتا رہا ہے اب انکریز کو او سر ادار ڈیٹ اول انہیں ٹرانزیکشن پر ڈیٹ بانی بے ریکارڈ کے ڈیٹ مہم نے دلتا ہاں دوزارا او پینزا کال جنوری پاسٹ جنوری فسٹ کیش اکاؤنٹ دی ڈیبٹ شوے دے دے سو جینا دن تو بہت سارا اکاؤنٹ سچ ہے لیکن اکاؤنٹس لو جی چیدہ کیش اکاؤنٹ ڈیبٹ شوے دے یا کریڈٹ شوے دے دل تک زما سر کو تو اور یو پر نیچر دے یو کیپیٹل دے صحیح دے کنا نو کیش اکاؤنٹ چکم دے جناب دا شل ضرور کیپیٹل اکاؤنٹ خواہ یو منٹ یو منٹ دل تک گورا پس اعلان دے رازہ دل تک کیش اکاؤنٹ اتیا ہزار روپئے مطلب منگ بدل تک اتیا ہزار روپئے سے ڈیبٹ شوے دے دا کیش اکاؤنٹ دس دو وجہ دا کیپیٹل دا وجہ بیا کیش اکاؤنٹ چکم دے اگر شپاڑ ہزار روپئے بیا چکم دے ڈیبٹ شوے دے دا سیلز دا وجہ بیا کیش اکاؤنٹ چکم دے اگر بیا نہ ہزار ات سو روپئے بیا چکم دے ڈیبٹ شوے دے دا ایس اکاؤنٹ دا وجہ ایس زمن کسٹمر دے نو دا ٹول ٹرانزیکشنز دا پدې کیش باندې د چي سه اکټیویټیز شي وي سه پکټونه شي وي دا په ټول دته یو یو ریکارډ کې باول دا کیپیټل دا وځي نه دې ته موږ کیپیټل اکاؤنٹ 100 روپے ترانسفر کړلې اچھا صحیح ده یو بیا دیم په څه کار شو سیلز شو سیلز اکاؤنٹ دا وځي نه نمنګ سره سو ترانزیکشن سو دویم سو چې ته وایې مازه نو کیپیټل د وژنه اتیا زر روپۍ یو زر ډیبټ شوی شل زر روپۍ بزکه نه راځي دا فرنیچر د تلی وره کیش ته نه دیتلی ٹھیک ده ګر نو ته صرف اتیا زر روپۍ د کیپیټل نه راغلی دي د کیپیټل نه اتیا زر روپۍ کیش کې چولې شي شل زر روپۍ ورکلی د فرنیچر لپاره دلته بیا موږ سره بیا دا کیش اکاؤنٹ چې کوم نه دی ځکه کو غوري ته د سیلز اکاؤنٹ د وجه نه چې کوم دی موږ سیلز کړی په نقدو باندې نو شپږ زر روپۍ دلته بیا ډیبټ شوی دی نو بیا به تاسو دلته کې وایي سیلز اکاؤنٹ د وجه نه شپږ زر روپۍ چې کوم دی هغه بیا ډیبټ شوی دی کوو کنه مشکل نه شته سبب بیا چې کوم دی بیا کوم انٹریز وو بیا چې کوم دی دا کیش اکاؤنٹ کوم ځای کې هو کریډټ شوی نه دی ګور دلته بیا 9800 روپے بیا ڈیبٹ شوی کریڈٹ شوی لا پیلا نه دی بیا د سوج نه دا نه شوی 9800 روپے د سد وج نه دا ڈیبٹ شوی د ایس اکاؤنٹ دا وجه یا ایس اکاؤنٹ اس د موږ سره اکاؤنٹ ریسیویبل دی دلته په دې سیم کولای شي چې ولي کې اکاؤنٹ ریسیویبل دلته داری کوم ته لیکلی شي هغه زه دغه ته کسٹمر دا نوم مینشن کوم صحیح ده ایس اکاؤنٹ دا وجه نه دا بیا چې کوم دی 9800 روپے ڈیبٹ شوی ٹھیک شو گا اس میں بیلنس کے ودرے گا ایکول سائن والا دوا اتیاز درانا مائنس کا کریڈٹ انٹرے کا زمان سرما کا اتیاز روپے پر تھی صحیح دیکھا نا ہم دا سے بہکا تدر دیزے پوری بیسے کہ کنٹرول ڈی بے کی نا بس پی آر بے پیلان تری صحیح دیکھا نا یس آر یو تو بزان انویجول انویجول آر یو تو بزان نظام ہے کلاسیفیکیشن ما تا اس نے میری پتیوری کی پو لیجر کے مو کلاسیفیکیشن کو یو شان شین یو زان نظام لکو یس تا بزان مونگا ویلی کنا اول مونگا ریکارڈ کو ٹول ٹرانزیکشن کو جرنال بے کلاسیفیکیشن شوش زان نظام تقبندی خا جناب دا اوس موږ د کیش اکاؤنٹ سره چې کومه
ٹرانزیکشن اٹیچ وی یا د کیش اکاؤنٹ باندې چې کم کم افیکټونه راغلي او کیش اکاؤنٹ چې کم کم اکاؤنٹ د وجه متاثر شوی هغه اکاؤنٹ یې ما ورچی نو اوس د باندې مې هغه کار دا دویم لیجر سیدا کیش اکاؤنٹ دا لاندې چې بیا جوړ غنه فرنیچر ځم ته جوړ هغه لاندې نه دی کوم نه دی کوم درې کنه د تاسو سوچ نشته جنرال او هغه ګام دی صحیح ده نو دا زموږ سره کیش اکاؤنٹ بالکل آگا منگ ٹرائل بیلنس کیا کسی کو ضرورت نشتا اس دل تو مسئلہ بھلا جا پھر آگا دا دا خود کیش دا پارا جوڑ شو نا اس ببنگا دا سی اوکو چی دا دو خانے نہیں دی دیجے کی دا با سلیکٹ کو او دا با دا سی اوکو چی کلیر بھی صحیح دکا اور آگا شو دا دو چی کم دیجے کی دی کنٹرول سی بے کو دا اولان دے بے دیجے کی کنٹرول وی کو دا سی صحیح دکا دوڑ بس لکھو او مر جا کراس بھی سری خیال دا مر سے مر جا کراس بھی دا والی خراب شو مر جا کراس کر ہاں دا زمانگ سر کیش شو وز بمانگ دین علاوہ چلے جوڑ کو نیکسٹ دیم دا کیش اکاونٹ دا پارے لے جر جوڑ دا وز بمانگ را شو دیدی بل دیم کم اکاونٹ دیدی کی پرچیز لے بھی جوڑ شکیل نشتا رابا شو دلتا کلک کا اور دلتا وہ لکھا پرچیز اکاؤنٹ اکاؤنٹ نمبر اس سے پرچیز اکاؤنٹ نمبر ویئر از دی نمبر آف پرچیز اکاؤنٹ 11 11 دا دے اکاؤنٹ نمبر دے ہاں ہاں وہ سو درازہ ہاں د دې د پرچیز اکاؤنٹ د سو جې دلته کې پرچیز اکاؤنٹ زموږ سره ډیبټ شوی دی 150 روپۍ بیکاز د وای اکاؤنٹ د وجه نه صحیح ده کنه نو دا 150 هم ریکارډ کیږي بے بل ځای کې وګا بل پرچیز اکاؤنٹ زموږ سره صحیح ده کنه هغه نه دلته بس یو پرچیز اکاؤنٹ ګوري چې په کم ځای کې پرچیز اکاؤنٹ راغلی دی ڈیبٹ شوی کریډٹ شوی هغه مراد دلته دی فرنیچر لگے زال نہ جوڑے او دل تب اس منگ راشو پرچیز اکاؤنٹ پر راشو ڈیٹ پر واچو زمان سر پر دغا ٹرانزیکشن پر دو جنوری دی دل تب منگ واچو 2015 جنوری 2 پارٹیکولر کی منگ سوا چو جناب چی دا دا وائی دا وجی نا وائی یو زمان یو سلی اکاؤنٹ دا وجی نا 150 روپے چی کمانے دا ڈیبٹ شو دلتا برا شو ایکول سائن بو لگو دلتا با منگا مائنس کو ڈیبٹ نا کریڈٹ انٹر بے کو منگ سر بدل جو صحیح شو بیا ودا سے ہو کی دا دو با سلیکٹ کی را بش مرج بے کی او جس مرج نو مرج اکراس او بیا ودا سے ہو کی شی دا دو با سلیکٹ کی کنٹرول سی لاندے بے کنٹرول بی کی دا بس کی دا بس ڈیلیٹ دیسے زمان کار مشت منگ داد بھائی کار دویم با منگ جوڑ کو دسل پارا دا غلط شو دو انہی مشکل دیو دا برا واخل اول کنٹرول سی بھی ہوں لاندے بے کنٹرول وی کو زمانگا سیلز اکاؤنٹ دویم با منگ جوڑ کو سیلز اکاؤنٹ مرابر شو دلتا با منگا The purchase was about a sales account from sales account. Was Rashi on the Zari Ugura sales account. There's in a start shop now. Sales account Janab Sparas the Rupai credit share with Pela Awals the Sadawajina the cash account. Take the gun up. Biachi come a day sales account. Biachi come a day Janab. لزر روپے بے کریڈٹ شوی دے دا ایس دا وجی نا ایس اکاؤنٹ دا وجی نو رابشی دا سیلز اکاؤنٹ اولنے ٹرانزیکشن اولنے جورنال انٹری آگا پا مونگ سرو کی پینزل لس دا پوسٹنگ ریفرنس دے پا داگا نمبر بانے مونگ لیجر تو گئے نو رابشو پینزل لس با ریکارڈ تو دلتا اس بدل تلان دے رازو دا با کاپی کو کنٹرول سی لان دے بے کنٹرول وی کو اور رابشو دلتا سوم ڈیٹو
دريم 2015 جانوري جانوري 03 ها بولي كاب باتيك له سيلز اكاونت ذا اس اكاونت ذا وجينا سيشيو افكت سيشيو كم اكاونت ذا وجينا كريدت شيو ذا اس اكاونت ذا وجينا كريدت شيو سيلز اكاونت اول بدا ریکارڈ کیا پہلا سیلز اکاؤنٹ چکم دے دلتا کیش اکاؤنٹ شپار زروپئی زمان سرہ دا شوے دے دا ڈیبیٹ شوے دے دے سیلز اکاؤنٹ دا وجہ دا سیلز اکاؤنٹ بدلتا کہ منگا کیش اکاؤنٹ بدلتا اولی کو پر جرنل لیجر کی دا کیش اکاؤنٹ دا زمان سرہ ڈیبیٹ شوے دے لس زروپئی بیا دویم زل دا ایس اکاؤنٹ دا وجینا بیا جی کم دے کریڈٹ شوے دے شپار زل اگو روز پہلا سر امون دا بسیل سکاوٹ دے دا کش کر کش تے کر دے کش تے رنوانا ہے کش اکاؤنٹ پر تجور کنوانا ہے سوال دے شپار زل روپای دا کریڈٹ شوے دے پہلا سیل سکاوٹ دے صحیح ده او به لز روپی چې کوم نه زموږ سره به کریډټ شي دن ته کوس ایکوال ساين صحیح ده او د کریډټ نا ماینس کا ډیبټ انټر ایک هم سره راځي به ایکوال د کریډټ نا ماینس کا ډیبټ انټر ایک هم اوس لسی صحیح شو بل انټری شته سره سیلز اکاونټ شپږ زر روپی زر کریډټ شي او لز روپی به کریډټ شي یوزن د کیش اکاؤنٹ د وژن او بنزن د ایس اکاؤنٹ د وژن صحیح شو سر ها د کیش اکاؤنٹ یو له ولجر د ورتجون کو سمور او پس د جدي د جون کیش اکاؤنٹ ته ټول پي ویس د لا پاس اها اها نو کیش یو د جون کو د بیا د ورو کیش اکاؤنٹ د سیلز او کیش ته وسته درې د هر اکاؤنٹ د پاره به ځان له لجر جوړه کیرا دا د کیش اکاؤنٹ د پاره جوړ شو دا د پرچیز د پاره جوړ شو دا د سیلز د پاره لګیږي او کنه تاسو څه پوری ځین کولاو نه شو دیش تاسو به اوس ته باس وکړي صحیح ده ریکارډینګ شو غوړي به پوهیږي اوس ګوره د سیلز د پاره مې ځان له جوړ کو جناب په دې جورنال کې چې څومره اکاؤنٹس پرتی دی هر یو د پاره مې ځان ځان له جوړ یو د پاره به ځان ځان له جوړ اوس راځه دلته بیا دا کلیئر مرج اکراس راشوس دا دو سلیکٹ کا کنٹرول سی کا دبتے کنٹرول بی بلکم اکاون میں اس پسی سیلز ہمو شو پرچیز ہمو شو مرج اکراس ہاں دا کیپیٹل دنے پکی یہ دی دا کیپیٹل یو لک روپے کریڈٹ شوی سنگ کریڈٹ شو یو زل دا کیش اکاؤنٹ دا وجی یو بل زل دا فرنیچر دا وجی دوانا بسی دلتا وصولی کا نتراشا کیپیٹل اکاؤنٹ سراو اخلا ہم سیم تاریخ ہم اگر اولی تاریخ دیو توا چوا دو درو پینزو جنوری فسٹ یو زل دا کیش اکاؤنٹ دا وجی ڈیبٹ شوے دے سو کریڈٹ شوے دے سو اتیا زر تی شو کر بیا ہم پا دغا تاریخ دا بیا چی کم دے دا پرنیچر اکاؤنٹ دا وجی نا شل زر روپی بیا کریڈٹ شوے دے تی شو اسی راش بدلتا کی ایکوال سائن کریڈٹ مائنس ڈیبٹ انٹر کوئی شو بس کل دا بیلنس کی کتنا ہوتا ہو ہمیں جو کریڈٹ یا ڈیبٹ بیلنس سره یو رقم لازم نو یہ دل کرے کہ مو یو وقت نش کو لے لگا کیش کی دلتا کو ڈیبٹ کی میں یو نے قدر ہو لے کو بھی ڈیبٹ کی مو لے غلط راج ہو ہاں پر اس بیا دا بیلنس تسو ضرورت ہے پر یہ کہ زمون سر پریفیرڈ ایکسپنس راجی پر یہ کہ زمون سر نو ڈیر شین جی پاور وقت کی بیا بیلنس مهم ہے صحیح دا اوس پر یہ کیش کی جکمرے
زمون سره دی کیپیټل کې کېدای شي په کیپیټل نمونګه یا کیش اکاؤنٹ واخله لیټ سپوز کیش اکاؤنٹ واخله د کیش اکاؤنٹ کې په جورنال کې راشه د کیش اکاؤنٹ کې موږ سره 15 لک روپۍ پرتی دي 1 لک روپۍ د فرنیچر د پاره ورکلي 2 لک روپۍ چې کوم لري هغه اکاؤنٹ ریس پیبل واغیل هم ته ورکلي 3 لک روپۍ شو 2 لک روپۍ باقی صحیح ده کنه 2 لک روپۍ زموږ سره باقی باید دا موږ ته بیلنس کې شو کی کنه چې ستاسو په اکاؤنٹ کې اوس باقی څومره پیسې پرتی دي 1 2 لک روپۍ ته اکاؤنٹ پیبل وی وړي 1 لک روپۍ چې کوم لري تاسو فرنیچر واغستو باقی په کیش کې څومره پاتې اوس خود دلته داسې ترانزیکشن نشته لري چې په اکاؤنٹ کې باقی پاتې دي دلته ټولې ختمیږي صحیح ده کنه خو ما چې داسې دا چې په یو وخت موږ دا سره سره کوم کار شي چې یو لاین کې ام په ډیبیټ کولې کوم مس راځي ګوره وتا یو به کې وو جوړ به وو خپل قبل ګوره دلته دا مو شو راشه به دا دوه سلیکټ ها او راشه دې کې څه وکړي نه دا زموږ سره کلیئر دوه سلیکټ کا کنٹرول سی کا کنٹرول سی کا او دلته یې کنٹرول دی دویم د سره پاره جوړ کو کیپیټل مو شو فرنیچر اکاؤنٹ اوس فرنیچر اکاؤنٹ کې باید مونږ جوړ کو دلته مې جوړې ځان مراشي مربع کې فرنیچر اولان دی وا اور نمبر 100 سیو کنٹرول سی کنٹرول وی فرنیچر اکاؤنٹ شل زر روپے چې کومه دی ڈیبٹ شوی دی د څه د وځي کیش کیش دی کیش کو دی کیپیټل دی وځي کیش دی د دې چې څه دا دا شل زر روپے بدته د دا به کیپیټل دی وځي به موږ دلته ریکارډ کوو که کیش به ریکارډ کوو کیپیټل ریکارډ دلته موږ راځو جنوري 1 دلته موږ ورکو کیپیټل اکاؤنٹ اکاؤنٹ دی وځي څه شوی دی ډیبیټ شوی دی سو شل بل سٹارٹ کر بیا دا کاپی کا نام دیا کنٹرول سی کو دا کاپی کنٹرول سی کنٹرول وی بیا دا را واخلو کنٹرول سی او لاندې کنٹرول وی بلا وای لب جوړ کو دا وای چې کوم دی 1500 روپۍ کریډټ شوی دی د پرچیز د وجه دلته موږ راشو جناب وای اکاؤنٹ به څه کو دا یې لپاره به لیجر جوړ وای اکاؤنٹ دا د پرچیز اکاؤنٹ د وجه څه شوی دی ډیبیټ شوی کو کریډټ شوی دا به ختم کړو ته وولې کو سو وای ډیر زو دا کریډټ شوی دی دلته پرچیز ته تللی دی دا کریډټ دا به 1500 روپۍ مونږ دلته نیگیټیو بیلنس راغلی نیگیټیو بیلنس راغلی ولې سره دا به پیسې موږ باید ورته اوس ته پوښښې چې څه په بیلنس په سر باندې پوهېږي بیلنس ولې دلته دا موږ ورکو را کالم دا موږ ورکلي صحیح ده کنه اوس زموږ سره صفر دی دا پیسې چې کم دی دا زموږ د فارسي دا موږ ورکلي دي ټیک ده کنه دا بیلنس موږ سره چې کله پازیټیو رالو صحیح دی خو چې نیگیټیو رالو مطلب دا دی چې دا اکاؤنٹ څه دی
دا خالی شوی دا پیسې موږ ورکړې کای دنه باندې ورکړو دا پیسې موږ ورکړې بیا دلته په بیلنس کې دلته راشه وګوره دا پیسې موږ دلته وګوره څه چل کړی دی دا پرچیز اکاونټ ته دا موږ د وای اکاونټ نه دا پیسې چې کوم دي ورکړې دي یا ورکو تاسو سره بورډ ګور سم کړی نو صحیح نه مشکل نشته کنه دا خو به تا غستی کنه یار او ستاسو چې په ناخته یو وخت نه راځي نه اوس خدای به ته ورکلی یا ورکه او ډیر زر روپۍ په تا باندې دی به ته به ورکه دا وای به دا ورکه یې ورکلی یې ورکلی او دلته پرچیز اکاونټ ته لاړ ډیر زر روپۍ دا وای نه دا موږ ته نیگیټیو شو صحیح دا موږ ورکو دا په موږ باندې لایبیلیټی شو اوس دا کچری موږ هغه پیسې نه تا ورکو بیا څنګه پیسې هغه سامان نو واخسته او پیسې مو نه تا تسلیم کړو چې دا پیسې دی واخلو بلو د ایس ته پاره جوړ دا کافی کا کنټرول سی کا او کنټرول بی دا په څو قسمه جوړیږي اوس یو خو زه ساده روان یم بالکل کش مې لګولې دی دا په څو قسمه جوړیږي اوس دا موږ ایس دا کنټرول سی دا اولاندې کنټرول اوس د اس وګوره ستا کسٹمر دی یو ځل دلته راغلی یو ځل دلته دلته اس اکاؤنٹ لس زر روپۍ ډیبیټ شوی دی د سیلز د وجې دلته به اس اکاؤنٹ لس زر روپۍ کریډیټ شوی دی د څه د وجې نه یو د کیش د وجه نه بل د ډسکاونټ د وجه اوس په دې زم نه پوهېږم په دې زما اوس څنګه وکم ته راته وایې اوس دې ځای کې په دې پارټیکولر کې زه د ایس د پاره لګېږم ایس زما کسٹمر دی صحیح ده دې خبرې ته ولیکو ایس زما کسٹمر دی یا زما اکاونټ ریسیوبل دی اوس راځه دلته دا یو ځل د کیش اکاونټ د وجه د سیلز اکاونټ د وجه سیلز اون کریډیټ د دې ولیکو او سیلز اکاونټ د وجه دا ول زل لز روپۍ څه شوی دی ډیبیټ شوی دی صحیح ده کنه بیا چې کوم دی دو څه شی بل د کیش اکاونټ د وجه چې کیش ته تمه روپۍ ورکلې کنه پیمنٹ مې وکړو نو 9800 دا به څه شوی دی جناب بیا زموږ سره 9800 روپۍ سوري یار ائی ایم سو سوري ډیبیټ شوی دی کریډیټ شوی دی شیر یار مداوی اوس موږ بدل ته سکو دا بلان دی کو کنټرول دی صحیح شو نه مست نه 1800 روپۍ د ورکلی نه دغه ډیر پارا څه شو نو د پارا لایبیلیټی شو نه ته ماته په نیگیټیو دی لیک کی صحیح ده کار دا اوس دا اس دا کیش اکاونټ زموږ سره 9800 روپۍ د 9800 روپۍ دا 9800 روپۍ د اس اکاونټ نه کټ کیږي دغه کې دا د اس اکاونټ نه کټ کیږي ایس اکاؤنٹ 9800 روپے پیمنٹ کئی چاہتے کئی ہاں ماتر کئی کیش اکاؤنٹ سے کئی صحیح ڈسکاؤنٹ کی دیسو ہوئی ڈسکاؤنٹ بھی اسی طریقہ بانے ریکارڈ کرنے گا اگر پا کریڈٹ ڈسکاؤنٹ گریڈ کی دیسو صحیح دیکھا دا واخلا دا نان کنٹرول discount account دا موږ راغو د جنا سورې 200 دا څه وکړه شي زلک سپاشي دا موږ راشه ویو ته ویو کې راشه زوم ټو سلیکشن اوسه دا ډیسکاونټ اکاونټ پات شو بیا څنګه جناب ډیسکاونټ اکاونټ ځان ته جوړو ځان ته جوړو نکی جناب چې یو لیول ټول لاشي وړاندې نو
اوس درازه دلته دوسو مونږ ډیسکاونټ وکړو و دا دوسو ډیسکاونټ د سده وجنه مینس ترالو دا د اس د وجنه مینس ترالو دوسو ډیسکاونټ مونږ کله خو مونږ اس تور کړو بس دې زه پورې نور به تاسو پکې تاسو صحیح دا واخله دا مو واخله او دا مو واخله ورې